تاسو ته روزي د اسمانونو نه د باران په ذریعہ باندې د نور د شعاع په ذریعہ باندې او د ځمکې نه د هغه باطني قوو په ذریعہ باندې تاسو ته الله تعالی روزي درکوي یعنی ما فمن یملک السمع والابصار فسوق مالک دی د اورېدلو د لیدلو ومن يخرج الحي من الميت او سوق دې چې روباسي ژوندي لري د مړینا ويخرج الميت من الحي او روباسي مړی لري ژوندي نه ومن يدبر الامر سوق تدبیر کوي د کار د عالم وسيقولون الله زرد چې مشرکان به وایي دا الله دې د دلایل اعترافیه وایي چې ستا خصم تاثر ونی فقلت ورته یا فلا تتقون نو بیا ځان د شرک نه بچ کې چې ته دا ټول کارونه الله کوي نو بیا ته ځان د شرک او کفر نه بچ کوي چې الله لبرخه خوار پیدا کوي وذالکم الله ربکم الحق ودا پروردگار تاسو هغه الله هغه الله چې رب تاسو دې په حق باندې وماذا بعد الحق الا ضلال نشتري اخوا د حقنا مگر گمراهی دا چې د حق نه یو انچ مخکې شولې بس هر طرف ته گمراهی فانا تصرفون بس کم طرف ته واړل شوي د حقنا كذلك حقت كلمه ربك تکسی کلمات پروردگار ستا علی الذین فسقوا پاکستان باندې چې فسق اختیار کړی دی د الله حکمونه مات کړی دي انهم لا یؤمنون اپه سره به الله دا کړی دا کلمه د الله دا چې دوی ایمان نه راوړي قل تو ورته وایا هل من شرکائکم من یبدأ الخلق ثم یعیده وایا پیغمبره دې مشرکانو ته عائشہ تاسو مشرکان تاسو خدایانو کې هغه څوک یبدأ الخلق چې د اول نه مخلوق پیدا کی ابتدا د مخلوق کی ثم يعيده بیا دوباره را ژوندې کی قل تو ورته وایا الله یبدأ الخلق الله با چې کوم دینو راجول را په اول الله اول ځل پیدا کول کوي ثم يعيده بیا دوباره ژوندې کول کوي فانا تفكون پس کم طرف توار شی توحید د الله نه قل هل من شرکائکم هو پیغمبره اشتري الخدایانو مصنوعي او جعلی استاسنا من يهدي الى الحق هغه څوک چې خونه کوي حق ته ستاسو پر شرکا او معبودانو کې دا څوک چې حق ته خونه کوي قل الله يهدي الى الحق دی غږ نه کوي تو وایا چې الله پاک خونه کوي چې کوم دی حق ته اپا من يهدي الى الحق حق آیا هغه څوک چې هغه خونه کوي الى الحق حق تا حق دار سړی ډېر حقدار دی په خدای نیولو سره کنه دا تاسو ډېر وایي ایا دغه چې کوم دی دا وسګي ها واي احق ان يتبع خا نو معنا دا اپا من يهدي الى الحق يحق ان يتبع آیا هغه څوک چې خونه کوي حق ته احق ان يتبع دا ډېر حقدار دی چې داغه تابعداري وشي اما لا يهدي او کنا هغه څوک چې هغه هدایت نشي کولی الا يهدا مگر هغه ته هدایت شوی دی دغه ستاسو بوتان دغه مصنوعي جعلي بوتان او دغه سړو ته به دوی بوتان ویل او ګټو ته به ویل فما لكم كيف تحكمون سشي دي پتا سو باندې څنګه فیصله کوي وما يتبع اكثرهم الا الظن تابعداري کوي په دې مسلو کې اکثریت د خلق مگر د خپل ګمان ان الظن لا يغني من الحق شيئا او یقینا ګمان پیدا نه ور کوي د حق نه هیڅ ان الله عليم بما يفعلون یقینا الله پاک علیم بما يفعلون فاجر اسقوي وما كان هذا القرآن ان يفترى من دون الله نه دا قرآن چې ساز کړی شي
سوا د الله نه. دا انساني کتاب نه دی چې انسان دې ساز کړي، ولکن تصدیق الذي بین یدیه، لیکن دا قرآن تصدیق کوي دا کتابونو چې د نه مخکې دي، وتفصیل الکتاب، او دا قرآن مجید دا تفصیل دی د کتاب د الله د علم. لا ریب فیه، اس قسم شک نشته پدې کې، من رب العالمین چې دا جنبه د الله رب العالمین د طرفه دی. ام یقولون، کنه دا مشرکان وایي چې ابتراه، دا قرآن د ځان اساس کړی دی. قل ته ورته ووایه فأتو بسورة من مثله، راوړئ یې مشرکان یو سورت د قرآن چې په مثل د دې باندې ځای تاسو که د انسان سالولی شي، نو تاسو خو ډېر ماهران یئ، ټول راجمع شئ او د دې قرآن د یو سورت مقابله وکړئ. ادعوا من استطعتم، راوبلئ هغه چې ستاسو طاقت کېږي، من دون الله، سوا د الله نه، ان کنتم صادقین، که یئ تاسو رښتیني. بل کذبوا بما لم يحيطوا بعلمه، بلکې نسبت د دروغ کړي دا هغه سیستا لم يحيطوا بعلمه چې دوی ګیره نه دا چولې په علم د هغې باندې. ولما یاتهم تاویله، او لاله راغلی دوی ته انجام کار د هغې. کذلک کذب الذین من قبلهم، دغسې نسبت د دروغ کړي دا کسانو چې مخکې د دوی نه. فانظر کیف کان عاقبة الظالمین، پس وګوره څرنګه و خیر انجام د ظالمانو. ومنهم من یؤمن به، ځینې د دې خلکو نه هغه دي چې ایمان راوړي پرې قرآن. ومنهم من لا یؤمن به، او بعضې هغه خلک دی چې ایمان نه راوړي په قرآن باندې. وربک اعلم بالمفسدین، او پروردګار ستا واقف دی په فسادیانو. فسادي الله ته معلوم دی چې فسادي څوک دی. وَإِن يُكَذِّبُوكَ، کتا ته نسبت د دروغ کوي، فقل لي عملي ولکم عملکم، پس ووایه دوی ته زما لپاره زما عمل دی او ستاسو لپاره ستاسو عمل دی. تاسو به الله زما په هغې نه نیسي او ما به ستاسو په هغې نه نیسي. انتم بریئون مما اعملو، یقینا تاسو بیزاره د هغې نه چې مما اعملو دا چې زه عمل کوم. وانا بریء مما تعملون، او زه اعلان د بیزارۍ کوم د هغې نه چې تاسو کوئ. ومنهم من یستمعون الیک، ځینې پرې منافقان واقع دي او کافرانو کې چې ګوري به تا ته. یستمعون الیک، غوږ دي تا ته. افانت تسمع الصم، آیا ته اورولی شي یو کوم ته اواز، ولو کانوا لا یعقلون، اگر که دغه ګناهګان څه عقل هم نه لري چې د اشاراتو معلوماتو دي. ومنهم من ینظر الیک، ځینې پرې ملګرو کې هغه دي چې تا ته غلي غلي ګوري، خاص سترګې اړی راړی داسې. نو دا ځینې هغه دي. افانت تهدی العمی، آیا ته ښونه کولی شي ړوند ته، ولو کانوا لا یبصرون، اگر که دا ړانده لیدل نشي کولی. دقسې مثال د دوی دی. ان الله لا یظلم الناس شیئا، یقینا الله زیاتې نه کوي په خلکو باندې هېڅ. د شیئا معنه دا ده چې شیئا من الضرر، یو معمولي غوندې ضرر هم نه رسوي. ولكن الناس انفسهم يظلمون، لیکن دی خلق په خپلو ځانونو باندې زیاتې کوونکي. ویوم یحشرهم، هغه ورځ را یاده کوي چې راټول به کړو موږ دوی لره. کأن لم یلبسوا الا ساعة من نهار، گویا کې ته به وایې چې درنګ دی تېر کړی دی خلکو یو الا ساعة من نهار، مګر یو ټیم د ورځې نه. ساعت نه دغه ساعت هم اخیستی شي یو قطعه. یتعارفون بینهم، پیژني به په خپل کور کې یو بله. قد خسر الذین کذبوا بلقاء الله، یقینا تاوان شي گویا کسان چې نسبت دروغ کوي ملاقات زموږ ته. وما كانوا مهتدین، نه دي دوی څه به لار موندونکي. واما نرینک بعض الذي نعدهم، یا به مونږه وښایو تا ته بعض هغه عذابونه چې موږ یې دوی ته ښایو. او نتوفینک، یا به مونږه وفات کړو تا لره. فإلینا مرجعهم، نو خالص ما ته ټول واپس دا چې ځي وایه بازو له به راځي،
ثم الله شهید بیا الله گواه دے علی ما یفعلون پای چې دوی کوي ولکل امت الرسول هر امت لپاره یو پیغمبر دی فإذا جاء رسولهم کله چې راشي رسول دوی دیتا وزي بینهم فیصله وشي په دوی کې بالقسط په انصاف سره وهم لا یظلمون او په دې باندې وضعیت یو نکړي شي ويقولون متى هذا الوعد وعدي كلبي دا وعدا ان كنتم صادقين كتا سرشتي لا تجي عذاب باندې من سره وعده کې دا وعده باندې کله دا عذاب په کله راځي قل لا املك لنفسي ضرا ولا نفعا پیغمبر هوا دي تعظم مالک نیم د ځان د پارا د پکول ضرر ولا نفع او د ځان ته درخلو د نیکي الا ما شاء الله مگر هغه چې الله خو خشنو هغه وشي لكل امه اجل هر یو امت پر الله یو نیټه مقرر کړی د مرګ اذا جاء اجلهم کله چې راشي نیټه د دوی ولا يستأخرون ساعتنا پس نه رستو کېږي یو ساعت ولا يستقدمون نو وړاندې کېدی شي قل تورته وایا ارایتم خبر راکې مالا ان آتاکم عذابه کراشی تاسو ته عذاب د بیاتن د شپې او نهار یا د ورځې ام ماذا یستعجل منه المجرمون بس شه دې چې تلوار باندې غواړي نا فرمان داګینا یند دې حیثیت خدای چې تاسو مخکې زده کو اوس په ماذا یستعجل منه المجرمون خلق اخر انا مجرمان څه په تلوار باندې غواړي ثم اذا ما وقع آمنتم به پستاگینا ثم اذا ما وقع پستاگینا کله چې واقع شي ثم اذا ما وقع آمنتم به آیا پستاگینا چې دا کلار شي نو تاسو به ایمان راوړئ په دې باندې الان وقت كنتم به تستعجلون او الان اوسو یقینا وای تاسو په تلوار باندې عذاب تاسو غوښتلو ثم قيل للذين ظلموا ذوقوا عذاب الخلد هل تجزون الا بما كنتم تعملون داو کسانو پاره چې ظالمان دي ورته الله وجزوقوا عذاب الخلد وسکه عذاب د همیشوالي هل تجزون الا بما كنتم تكسبون بدلوا هل تجزون تاسو بدلی نشي ورکولې هل تجزون تاسو بدلی نه ملاويږي الا بما كنتم تكسبون مگر سبب داږي چې تاسو کسب کړی دی ويستنبئونك احق تپوس کایستانا په بارا د قیامت کې احق هو دا قیامت رښتیا ده قلت ورته وایا ای وربي او زماره خپل رب باندې قسم دا ایم قریبه قسم ده انه لحق یقینا دا قیامت حق ده وما انتم بمعجزین نئی تاسو حکم دے نئی تاسو کمزوری کو ان کی اللہ لرا چې تاسو ولا الله نه گیری او تخفیو چرته بلال شي ولو ان لكل نفس ظلمت ما في الارض که موجود شي د هر یو تن د پارا دا چې تن ظلم کړي په ځان باندې څه شي موجود شي ما في الارض دا ټول چې بزبکه کې سدي دا ټول د شي او بیا ورته وای چې ځان خلاصول غواړي نو لبتدت به ځان په دې باندې خلاص واسر الندامه او ظاهر بکی فی خیمات لرا لما رو العذاب کل چې ویني عذاب لرا وقضي بينهم بالقسط فیصله وشي په من دي کې په انصاف سره او هم لا یظلمون دوی وضعیت یې نشي الا ان لله ما في السماوات والارض خبردار یقینا د الله لپاره هغه ټول شی چې په اسمانونو او زمکو کې خلقا وملكا وعبيدا الا ان لله ما في السماوات والارض خبردار یقینا د الله لپاره هغه چې په اسمانونو او زمکو کې الا ان وعد الله حق خبردار یقینا وعد الله رښتینی ولكن اكثرهم لا يعلمون لیکن اکثر خلق
هو يحيي ويميت دا الله مړ کول ژوندي کول کوي او مړ کول کوي وإليه ترجعون خالص دی الله تاسو ټول واپس بکی یا ایها الناس قد جاءتكم موعظة من ربكم وشفاء لما في الصدور اے ایمان والا اے خلقو ایمان والا نا اے خلقو یقینا راغلی تاسو ته یو وعظ او نصیحت د جانب درف تاسو نه وشفاء نو دارنګ روغوالي زړونو شفاء لما في الصدور او دارنګ چې کوم دی اگا دا خو شفا دا لما دا اگا بیمارو حقت دی کینا دا بغض دی چې خلق بسینو ولنا ورحمه دا ورحمت صوت مهرباني دی للمؤمنين المؤمنان لپاره قل بفضل الله وایا په مهرباني دا الله باندې چې هغه قران وبرحمته او برحمت دا الله باندې چې هغه اسلام دی وبذلك فليفرحوا بس خالص بسبب د دې باندې کامیاب دي دا فليفرحوا خوشاله دي چې مؤمنان هو خير مما يجمعون دا مال او دولت ډیر غوړه دا غنا چې مشرکان د شپې او د ورځې راجمع کوي قلت ورته وای ارایتم ما انزل الله لكم من رزق وجعلتم منه حراما وحلالا نو د فضل الله نه مراد قران دی او د ورحمته نه مراد سنت طریقې دي نو قران ویل پدې د مؤمنان خوشاله شي ځکه چې دا ډېر غوړه دا دنیوي سازو سامان او روپو او شرپونه چې تاسو موږ را جمع کوو قلت ورته وای ارایتم اخبرني خبر را کمایتا ما انزل الله لكم من رزقنا اغا چې را کوشکړې موږ تاسو لپاره د روزینا وجعلتم من حرام وحلالا پس ګرځوي تاسو دینا زنی د دینا حرام او زنی د دینا حلال قلت ورته وای الله اذن لكم اي الله اجازه کړی تاسو کار شروع کړی ام علی الله تفترون کنا تاسو په الله باندې دروغ تړئ وما ظن الذين يفترون على الله الكذب سده ګمان دای کسانو چې تړي په الله باندې تړي په الله باندې دروغ ولرا وما ظن الذين يفترون على الله الكذب يوم القيامه ان الله ذو فضل على الناس یقینا الله خاوند لوی مهرباني دی په خلقو ولكن اکثرهم لا يشكرون لیکن اکثر خلق د الله د نعمتونو قدر نه کوي وما تكون في شأن نکیږي ته په یو حالت کې شان حالت ته وي وما تتلو منه من قرآن او تنلني د دین صحیح د قرآن ولا تعملون من عمل او تاسو عمل نکوي عمل الا كنا عليكم شهودا مگر یو مونږه پاګې باندې گوا استفیزون فيها هغه وخت چې دې دندګيږي پدې کې وما يعزب عن ربك او نه پنا کېږي د پروردگار ستانا من مثقال ذره پاندازه د وی ذره باندې مثقال اندازې ته ذره پس بکا کی اونا پاسوانونو کی ولا او دارنگی ولا اصغر من ذالک ولا اکبر نیو ولا دینا و نغطا الا بی کتاب مبین مغریب آداد اللہ پا علم کی الا ان اولیاء اللہ خبردار یقیناً دوستان دا اللہ چی لا خوف عليهم نبيرا پریبانی ولا هم يحزنون او نباد بی غمجن شي الذين آمنوا کسانو چی ایمان راوړې دي وکانو یتقون او دی بیزان بچکون کی لهم البشرى ایبر دوی د پارا زیره په ژوند دنیا کې او په آخرت او په آخرت کې هم وي
لا تبدیل لکلمات اللہ نشترے بدل خبروں کارون دا اللہ ذالک هو الفوز العظیم دادا کامیابی لویا ولا يحزنك قولهم غم جندین کی پیغمبر تعالی وینا دے کافرانو منافقانو ان العزة لله جميعا یقینا عزت او قوت او طاقت ټول د الله سره دی سرچشمه د قوت الله رب العزت دی اعتراض خلق دی چې سمې میټریکولیټ ته سزان ته مليانم دي اوی دا قسم کار نوای ولا يحزنك قولهم ان العزة لله یقینا زور او قوت او طاقت او سلطان دا ټول د الله د پاره دی او سمیع العلیم دا ورته د هر څه په دې په چواني الا خبردار ان لله من في السماوات ومن في الارض خالص الله د پاره دی هغه چې په اسمانونو کې ټول دي ټول او مخلوق دي ټول وما يتبع الذين يدعون من دون الله وما يتبعون تابعين کوي اگا کسان چې رابلی سوا د الله نه شرکا ځان د پر خدایان ان يتبعون الا ظن دي تابعداري نه کوي مگر خپل ګمانونو وانهم الا يخرسون ندي مگر پر تولیان دي ځان درو وایي هو الذي جعل لكم الليل لتسكنوا فيه الله غزاته چې ګرځولې دا استاو پر شپه دې لپاره چې آرام حاصل کوي په دې کې والنهار مبصرا او ګرځولې دا الله شپې لرا لیدونکي یعنی دا شپه ګویا کې دا سیده لکه دې ته چې ورځې رڼا داس ان فی ذلک الآیات لقوم یسمعون یقینا فدی مذکور بلولو نخدی لپاره قوم اوریدونکي چې ورتي اوري قالوا ايدي اتخذ الله ولدا واي مشرکان او يهود او نصارا کینی ولې دی الله اذان د پاره بچي سبحانه پاک دی الله يهود وي عزير بن الله نصارا وي عيسى بن الله او مشرکان وي الملائکه هو الغني دے بے پروانے دے مخلوقنا له ما فی السماوات وما فی الارض خالص اللہ دوبارہ جگہ آسمان موجودی ان عندكم من سلطان ما عندكم من سلطان ما نشوا لشتستاو دوبارہ من سلطان اندسو دلیلنا ان عندكم ما عندكم ان پمانا دمائنا پیرے ما عندكم من سلطان لشتستاب پارا یو حجت قاطعا بهذا پر خبر بانی اتقولون علی الله ما لا تعلمون آیا وای تاسو په الله باندې خبرې تاسو په کوئی گئی قل تورته وایا ان الذين يفترون على الله الكذب یقینا هغه کسانو چې ساده په الله باندې درو ولرا لا یفلحون قل ان الذين يفترون على الله الكذب لا يفلحون متاع في الدنيا سامان د ژوند په دې ژوند دنیا کې لکوند چن روزا ثم الينا مرجعهم بیا خالصهم واپس استاسلا ثم نذيقهم العذاب الشديد بیا وسکم ذو بیتا عذاب سخ بما كانوا يكفرون فصوب داږي چې دوی دا کار کوي یو 10 منټه په هم 10 منټه په کوي بیا سبق شروع دا باندې